بسم الله الرحمن الرحیم ملګرو امید لرم چې روغ جوړ بای او د ژوند په مزو کې بای ملګرو دا وخت تاسو ته په سکرین چې کوم ویډیو ښکاری کوم تصویر ښکاری ګلپانه ده کوم چې یو شو هغه بهر یعنی د ملک نه بهر ارنج کړی شو وا د هغې کوم ویډیو چې راغلی وي بقاعده هغه هم تاسو ته به زه پوره پلی کوم خو د هغې نه مخکې تاسو ټولو ته یو ریکویسټ کوم که تاسو څه پورې زموږ چینل نه وي سبسکرایب کړی نو پلیز دا سبسکرایب کړئ د داسې نورو ویډیوګانو دپاره راځو ویډیو طرف ته که ستاسو خیال وي قرغیزستان کې چې کوم دی یو شو هغه ارینج کړی شو وه د هغې نه علاوه د ټولې دنیا خلک چې دی موږ به د هغې ذکر وکړو چې د ټولې دنیا خلک پکې وو خو د خیبر پښتونخوا نه چې کم کسانو په هغې کې عیسی اخیستې وه کم کسانو شرکت کړی و نو په هغې کې د ټول نه سرپرست ګلپانه ورسره کم مشهور شخصیات افسر افغان دین علاوه نور داسې پښتانه کم هنرمندان چې وو هغو پکې هم شرکت کړی و پاکستان نه پکې هم ډېر زیات کسان تېری وو دین علاوه که د پنجاب سره تعلق وي سند سره تعلق وي مختلف سیمونه چې کوم دی هغه پکې خلکو شرکت کړی و تاسو چې کوم دی دا وخت په سکرین باندې کوم ویډیو چې دی هغه هم کتی شئ ګلپانه چې کوم دی هغې چې کوم خپل ټیک ټاک اکاونټ اپلوډ کړی دی نو هغه هم تاسو کتی شئ چې په قرغیزستان کې کوم ویډیو کوم تصویران هغه ویستی دي او کوم د کړلی نو تاسو دا وخت په سکرین باندې هغه کتی شئ ګلپانه چې کوم دی هغه د ټیک ټاک د لارې شیر کړی دی کوم دغه چې دی تاسو کوم خلک چې راغلي وو دینه علاوه یعنی ډېر زیات زه به دا ویم په لکاو خلک چې کوم دی هغه هلته راغلي وو هغه پروګرام دپاره رسېدلي وو د پښتنو کوم د پښتنو د سایډ نه چې په کې څوک وو هغه ګلپانه وو ورسره افسر افغان وو دواړه چې کوم دی خپله کارکردګي چې د هغه پکې ډېره زیاته ښه ښودلې ده نو کومه نوې ویډیو چې راغلې وه هغه مونږ تاسو سره شریک کړه د ګلپانې کوم چې بهر کومه شو وه امید لرم ویډیو به هم خوښه شوې وي که ویډیو هم خوښه شوې وي ویډیو لایک کړئ او که زموږ په چینل نه وي چینل سبسکرایب کړئ د داسې نورو ویډیوګانو دپاره انشاءالله په بل ویډیو کې به ملایو ګو د نن دپاره دا کافي وه د لوی الله په امان.